د علي وزیر کلکه څپېړه د پاکستان پر مخ. علي وزیر څنګه خپل ځان د افغانستان لپاره قرباني کړ؟ د علي وزیر تازه څرګندونې د پاکستان پر ضد. سلام لیدونکو، ستړي مشئ، هیله ده تاسو به ښه صحتونه ولرئ. علي وزیر وایي افغانستان ته له سفر مې د چاپلار هم نشي منع کولی. د پښتون ژغورنې غورځنګ یو مشر علي وزیر وایي چې افغانستان زموږ د پلارونو او نیکونو وطن دی او د چاپلار هم افغانستان ته له سفر کولو نشي راګرځولی. علي وزیر دا خبرې په داسې مهال کې کړې دي چې د هغې ورور عارف وزیر د پاکستان حکومت یو ځل بیا نیولی دی. علي وزیر پاکستان ته په خپله وینا کې ویلي دي چې افغانستان زموږ د پلارونو او نیکونو کور دی. هر کله چې وغواړم هلته به ځم او له خلکو سره به هم ګورم. د یادولو ده چې عارف وزیر تېره ورځ پاکستاني ځواکونو نیولی دی او بیا یې زنداني کړی دی. د پاکستان حکومت غواړي چې علي وزیر افغانستان ته په سفر او دلته په خپلو خبرو ونیسي. علي وزیر څه وخت مخکې له محسن سره یو ځای د ولسمشر غني د لوړو مراسمو ته راغلی و. علي وزیر چې د پاکستان د قومي اسمبلۍ غړی هم د یو ځل مخکې هم نیول شوی او بندي شوی دی، خو هغه تل د پاکستان حکومت او پوځ پر ضد سختې څرګندونې کوي. د پاکستان حکومت او پوځ هڅه کوي چې هغه غلی کړي، خو نوموړی تل په خپل ټویټر باندې د پاکستان پوځ پر ضد سخت ټویټونه کوي.